السلام علیکم څنګه یاست ښه جوړې سکړه په خیر یې خو به جوړې وخت مدد ځای کوم ته دې ډایرکټ په سبجیکټ خبرو کو سبجیکټ کوم چې سره خسي بایو کیمستري مرخصي باغ کوم بیا انکولوژي مرخصي سي د انکولوژي و چې توای اون انکو چې د کانسر توای او لوجي چې د سټډي توای یعنی سرطان مطالعه کول از مخته چې باغ کوم چې شرخصي ټیومر مارکر مرخصي ټیومر مارکر چې شوي کې په بل نامه هم کېږي بایو مارکر سي از مخته tumor markers are substances that are often made by the cancer cell or by normal cells in response to cancer. ټیومر مارکر هغه مواد دي چې د ډیر وختونو څخه د سرطان حجرو یا د سرطان په ځواب کې د عادي حجرو لخوا رامنځته کیږي. د دې جملې مطلب دا دی ټیومر مارکر چې دی دا یو سبسټانس دی یو کیمیکل دی یو کیمیاوي مواد دی چې کینسر یعنی کوم سرطاني حجرې چې هغه یې تولیدي یا کوم هغه نارمل حجرې چې دی هغه تولید کې یا ریسپانس یعنی دغه علامات چې یا له خوا څخه یعنی کوم چې هغه عادي حجرې چې نارمل حجرې چې نو هغه یا پروډیوس کې یا تولید کې چې په بعد کې د دې علامات سي یا د دې ځواب سي چې د کینسر سل ته یا جواب ورکړي یا د دې علامات جوړ شي یعنی کله چې دا سبټم چې نارمل حجرې پروډیوس کې نو هغه په بعد کې بیا کینسر سي د کینسر سل یو علامات وایي یا یو بل دا چې دغه چې هغه انفارمیشن ورکړي چې دا سرطان دی سي ده نو مخته هم ځو په ډېر جملو باندې سره د خلاصوم د خوست کوچنۍ جمله ده سي ده دا هغه رقم جمله ده خو زه مخته سي ده A tumor marker is anything present in or produced by cancer cell or other cell of the body in response to cancer or certain benign non-cancerous conditions that provide information about cancer. The tumor marker هغه څه دي چې دا د سرطان حجرو یا د بدن نورو حجرو کې د سرطان یا ځینې بې نظري یعنی غیر سرطان شریعاتو په ځوابو کې شتون لري یا تولید شوي چې د سرطان په اړه معلومات چمتو کړي. یعنې دی وایي د دې جملې مطلب هم هغه رقم جمله ده چې دی وایي ټیومر مارکر هر ځای شته په جسم کې شته یعنی یو خبر بل باید وساته چې کوم شی نارمل رینج درلود یعنی کوم سبټام چې کوم کیمیکل نارمل رینج درلود یا کوم مواد چې زموږ په جسم کې دغه نارمل رینج درلود نو هغه په دې سر خلاص کړي چې زموږ جسم هم دی تولیدوي نو چې زموږ جسم یې تولیدوي نو بیا په نارمل رینج کې هم موږ په جسم کې ستاسې ده نو دی وایي په هر موږ په جسم کې په هر ځای کې ستا پروډیوسي یا کینسر یعنی کوم چې سرطاني حجرې یعنی هغه سرطان د اوښ دی نو هغه پروډیوسي یا نارمل کوم چې د حجرې دي د جسم د هغه هم پروډیوسي یا دغه کوم نارمل حجرې چې دي دا چې کله تولید کې نو هغه په بعد کې بیا د دې علامات سي چې هغه یا بیناین کینسر سي یا ملنګننټ کینسر سي. بیناین کینسر هغه کینسر ته وایي چې هغه غیر کینسري نن کینسر سي په کپسول کې بند یې زه دلته په دغه سکیم ښکاره کوم په کپسول کې بند یې هغه کینسر ته وایي کېږي او کوم چې ملنګننټ کینسر چې دی هغه بیا سریلی په د جسم کې سره ګرځي په په وینه په دغه ځای کې سره ځي بل ځای جوړ شي یا په بل ځای کې د خپل ځان ډیولپ کړي هلته ارګن جوړ کړي نو غوښه اضافه کړي نو هغه کینسر دی یا د موږ ته انفارمیشن راکړي یعنی معلومات راکړي معلومات د چیز پر برابر کړي د کینسر برابر یا ټیومر مارکر او حالات هم وایي کېږي کنډیشن ته هم وایي کېږي یعنی ټیومر مارکر اوس لکه ایډز وي دې ته هم ټیومر مارکر وایي کېږي ایډز نه دي لکه حالات چې دي دا هم ټیومر مارکر هم یو رقم حالات دي یو کنډیشن هم درشي او ټیومر مارکر چې دی یو پړسوب ته هم وایي یو ځای چې پړسوب کړي هغه ته هم وایي کېږي سیده او دا تقریبا بیخي ډېر شیان ته وایي کېږي یعنې په نور هم دغه ستا چې زه تا ته په انفارمیشن درښیم مخته such as how aggressive it is, what kind of treatment it may be response to, or whether it's responding to treatments. لکه څنګه چې تاسو څومره تاوتریخوالی دی او ډوله درملنه ته ځواب وایي یا آیا د دې درملنه ته ځواب وایي. د دې جملې مطلب دا دی وایي چې کله دا موږ نور دا هم معلومات راښیي چې دی څونه اګریسیو دی یعنې څونه
یعنې د څونه ځای نیولی دی، څونه کومې علاقه یې ډېر نیولې ده، پر کم اوضاع باندې د ډېر ارګنز چې ورته وایي په هغه باندې د ډېر تاثیر کړی دی. یعنې دی بل دا درښیي چې د ده دپاره کم قسم ټریټمنټ موږ وکړو، کم قسم درملنه ورکړو، کم قسم علاج په ده باندې وکړو، یا دا درښیي چې د ده کم ټریټمنټ چې دی هغه مکمل شوی دی یا نه دی، یا سم روان دی که خراب روان دی. د دې جملې There are two main types of tumor markers: circulating tumor marker and tissue marker. Circulating tumor marker can be found in the blood, urine, in stool, or other bodily fluids of some patient with the cancer. د ټیومر مارکرونه دوه اصلي ډولونه شتون لري: د ټیومر او د ټیومرونو نښه کوونکي او د ټیومر نساجونه نښه کوونکي، او د سرطاني ټیومرونو مارکرونه د سرطان د ځینې ناروغانو په وینه کې د ادرار او غټې یا نورو بدني موادو کې موندل کېدای شي. د دې جملې مطلب دا دی چې دی وایي ټیومر مارکر چې دی دا پر دوه قسم دی، پر دوه ټایپس دی. یو دی ټیشو چې دی چې کومه غوښه د یو ځای سره پرې کړي، بایپسي چې ورته وایي، په هغه کې چې کوم ټیومر پیدا شي یا کینسر پیدا شي یا کوم هغه سیلز وګوري یا غوښه وګوري چې اضافه شوي چې دا کینسر دی که نه دی. یو بیا دی سرکولیټینګ بلډز دی، یعنې سرکولیټینګ ټیومر بیا هغه دی چې هغه په وینه کې ګرځي، په رګو کې ګرځي، یا په بوله کې ګرځي، یا په غټ بوله کې ګرځي، یا په نورو داسې موادو کې ګرځي په دا جسم کې چې هغه په دا رګو کې ګرځي، هغه ته سرکولیټینګ وایي، یعنې په دا وینې کې راګرځي، نو هغه ته سرکولیټینګ ټیومر وایي کېږي. سیده نو موږ اوس د ټیشو یعنې بایپسي پر برابر خبرې نه کوو، خالي د کوم چې دا سرکولیټینګ ټیومر چې دی پر دې برابر باندې خبرې کوو چې کوم مانیکیولز په دې جسم کې ګرځي، دا ټیومر مارکر دی. سیده ټیومر مارکر چې دی هغه کټګري ته اچولی دی. کټګري مطلب دا دی په یو څو تقسیم باندې اچولی دی، یو څه داسې یو کم مانیکیولز دا جلا خپل کورنۍ دی، یو جلا صحیح دی. راځو اوس اول کټګري ګورو چې هغه چې دی دې ته کېږي سی انټیجنټ. سی انټیجنټ یعنې د کینسر کوم انټیجنټ چې انټیجن باید تا تر معلوم وي چې دا چیش دی. صحیح دی، زه اوس دلته نه درته وایم. صحیح دی، کوم چې سی انټیجنټ یعنې کینسر انټیجنټ وي هغه په کوم نوم باندې یادېږي او د هغه لیست چې دی صحیح دی، هغه ته وایي کېږي CA15-3 وایي کېږي. اول دی دا چې دا د بریسټ کینسر دی. صحیح ده، کوم چې د سینې کینسر یعنې پتیانو کې کوم کینسر وي هغه دی. صحیح ده، یو دی CA19.9 دا بیا د چیش کینسر دی، دا د پنکریاس کینسر دی چې کوم لبلبو ورته وایي، کوم چې د معدې لاندې یو کوم ارګنز یا ګلنډ چې دی نو هغه ته د دې کینسر کېدای شي. دا کوم چې دا ټیسټ ورته کوي یا دغه ورته کوي دا پنکریاس دپاره کېږي. یو دی CA125 دا بیا چې دا د اورین سایکل دی. اورین سایکل وایي اورین کوم چې د هګیو تخمدان دی یا هګۍ دی د هغو کینسر کېدای شي یعنې سرطان کېدای شي. صحیح ده، په دا نومان باندې ټیسټونه هم راځي. زه چې اوس بیا سر در خلاصوم د دې نارمل رنجم در ښیم او ټیسټونه هم درښیم. نو چې دا خو د انټیجن کټګري سو. اوس راځو انزایم کټګري ته راځو. انزایم څو دغه لري، هغه اول دی ALP یعنې الکلاین فاسفیټ چې دی یا فاسفورس چې دی هغه هم یو قسم انزایم دی. هغه به چیش موږ ته ښکاره کوي، د چیش کینسر موږ ته ښکاره کوي، یا د بون یا لیور میټاسټیسس په نامه باندې کوم کینسر دی، سیکنډري کینسر یعنې چې په اول سټیج نه دوم سټیج والا کوم ملیګننټ یعنې کوم کینسر چې دی د هغه پر برابر موږ ته انفارمیشن راکوي چې زموږ په هډوکو کې څونه په کم نمبر باندې کینسر شته. اول نمبر کینسر دی که دا په جسم کې دوم سټیج ته تللی دی یعنې سیکنډري کینسر ته تللی دی، د هډو ده یا د اینې کې چې کوم کینسر یې هغه موږ ته ښیي. دا یو انزایم دی. صحیح ده، انزایم کټګري ته اچولی دی. دا انټیجن جلا و انزایم جلا دی. صحیح ده، نو بل چې دی هغه انلیز یا انلوز په نامه باندې کوم انزایم دی هغه به موږ ته چې رسېدلی دی، یعنې فول فارم چې نیورون سپیسیفیک انزایم دې ته وایي کېږي. دا به موږ ته چې راشي دا موږ ته نیوروبلاسټوما راشي. نیوروبلاسټوما بیا داسې یو حالات دی، یو داسې یو کینسر حالات دی چې دا په دې کې دا کوم سپاینل کارډ چې کوم دا کرنټ زموږ د جسم چې ځي نو کوم چې دا زموږ میسج چې ځي دا لین کوم د سپاینل کارډ چې کوم ډایرکټ کارډ لین چې دی د کډني پر چې کوم لین تللی دی په دې کې ټیومر جوړ
شي یعنی کینسر جوړ شي سرطان جوړ شي هغه دغه نه رسیږي پر سپلای سم نه رسیږي. یو دی پی ای پی په نامه باندې یعنی پروستیټ کینسر دی. پروستیټ کینسر چې کوم غدود چې دی د هغه د خایق چې کوم لاندې غدود چې دی هغه په هغه کې دا کې جوړیږي. یا پی اس ای هم یو پروستیټ دی. پروستیټ دی دا باید تاسو معلوم وي پروستیټ کوم اورګان دی سي نو هغه هم دغه کینسر کېدای شي. پی اس ای چې دا بیا دغه کینسر کېدای شي او دا پارت 1 د پارت 2 هم راځي سي. یو دی بیا هارمونز. هارمونز دی په هارمونز کې بیا کم راتلای شي هغه ACTH په نامه باندې راځي کوم هارمون دا پیږي دا به د لنګ کینسر مرسته شي یعنی د سینې کینسر مرسته شي. یو د BHCG یعنی بیٹا اچ هیومن کروموګونوټروپین چې کوم یو دی هغه هم مرسته کینسر راشي. اول کینسر کوم راشي دی ماته کې یو کارسینوما راشي مرسته یعنی ګرام سیلز ټیومر مرسته شي. لنګ کینسر مرسته شي یعنی کوم چې ریپروډکټیو سیستم کې چې کوم سیلز یعنی کوم تولید هارمون شوي په هغو کې چې کوم یعنی کوم حجرې چې په هغو کینسر جوړ شي. کله اولاد کېږي کله په مستاني کې یو بل داسې غوښه اضافه شي نو په هغه ته هم کېږي یعنی ګرام سیل چې دی دا به په دې باندې باید تاسو معلوم وي چې دا کوم کینسر دی. کارسینوما چې دی دا د هغو یو کینسر ټایپ دی سي. یو دی کلسټونین هم یو هارمونز دی سي. دا به موږ ته تایراید کینسر راشي چې کوم MEN په نامه باندې چې دی تایراید کوم چې د ستوني غدود چې دی دغه کینسر موږ ته راشي. انسولین یعنی انسولینوما چې دا به د انسولین کوم چې موږ انسولین یو قسم هارمون د شوګر ریګولیټي نو دا به موږ ته شوګر کوم چې پنکریاس دی په دې کې کینسر راشي سي. سرټونین چې کوم دی سیروټونین په نامه باندې کوم هارمون چې دی دا چې زیات سي نو دا به موږ ته راشي کارسینوئید ټیومر موږ ته راشي. کارسینوئید ټیومر به داسې یو دا کوم چې ما غلط وایي هغه به خپله سمه وسي نو دا به داسې یو ټیومر دی یو داسې کینسر دی چې دا مکمل کوم انډوکراین سیستم چې کوم غدود یعنی اوزاوي چې دی کوم د کډنی پر سر باندې یا د اینه چې یا پنکریاس یا سکین یا اورین کوم چې کوم اګی چې یا دا کوم نور داسې ټایمس یا یو بل داسې ټسټیکولر چې کوم خایي چې دا ټول د دوی پر سر باندې کوم ګلینډ یا د خپل چې کوم ګلینډ نو هغه کینسر مرسته راشي یا په دماغ کې کوم کینسر وي نو او بل دی کیټو کلونامینز په نامه باندې کوم هارمونز دي دا به موږ ته یو بل کنډیشن راشي هغه ته وایي کېږي پیو کروماسایټوما په نامه باندې دا به اډرلین کینسر موږ ته راشي. اډرلین پر سر کوم چې د کډني پر سر باندې یو اډرلین دی د هغه کینسر موږ ته راشي. یا دا د هارمون کوم کټګري و دا خو د هارمونز ورسي سی انټیجنټ انزایم هارمونز درې کټګري ما اوس تاسو وویل چې نو خو مانیکولز لازم دي. یو ځینې انټیجنټ دی یو ځینې د انزایم د وجې کېږي یو ځینې هارمونز یا کېږي یا هغه زیات چې زموږ جسم کې بیا موږ د دې څه اندازه واخلو چې دی دا کینسر دی یا د دغه ځای کینسر دی سي نو یا په انټیجنټ کېدای شي یا په هارمون یا په انزایم وي سي. نور کټګریانې هم څه سي. یو دی اوکوفیټل باندې کېږي. اوکوفیټل بیا د کوم کوچنی چې جوړېږي دا کوچني په اول شروعات کې یا د کوچني په بعد کې یا د کوچني سره په مابینځ کې نو چې کوم کینسر راځي هغه دی هغه ته وایي کېږي چې کوم مانیکولز هغه دپاره استعمالیږي هغه ته کېږي AFP یعنی کوم چې الفا پیټو پروټین په نامه باندې چې دی هغه بیا چیش کینسر موږ ته راشي هغه HCC راشي او ګرام سیلز کینسر راشي. لیور کینسر موږ ته راشي. د اینې کینسر موږ ته راشي یعنی ګرام سیلز خو هغه سیلز دی چې کله کوچنیان سره جوړیږي نو ګرام سیل باندې بیا زه ویډیوز جوړوم چې دا کوم چیز دی یا رابره پر دې باندې ما ویډیوز چې جوړ کړی هم ده سي. راځو اوس یو بل کینسر هم دی په دا اوکوفیټل په دغه کې چې دی هغه CA په نامه دی. دا به چې موږ ته راشي اول موږ ته جي آی دغه ټیومر راشي. جي آی چې کوم په معدې کې کولما سوله معده سوله غټه کولما کوچني کولما دا ټوله په دې جي آی ته وایي کېږي چې د ګیسټرو انټسټینل ټریکټ چې کوم دی په دې کې چې کوم کینسر هغه موږ ته راشي یا برست کینسر وي هغه موږ ته راشي. یا اودر سبټانس چې دی هغه کېدای شي هغه لکه څنګه ARPR وي HER2 چې دا به د برست کینسر موږ ته راشي چې LDH1
ټیسټیکولر یا ګرام سیل کینسر موږ ته راشي، یعنې کوم چې د خایو کینسر یا د ګرام سیلز کوم چې ګرام حجرې چې ورته وایي د هغو کینسر کیدای شي، تایروګلوبولین کیدای شي، تایروګلوبولین یا پپ یعنې فول تایراید کینسر موږ ته راشي، او یا کروموګرین په نامه باندې چې دی دا به نیورون انډوکراین ټیومر موږ ته راشي. نو هغه حساب کوم چې انډوکراین سیستم چې دی چې غدود دي په هغو کې ټوله د هغو کینسر موږ ته راشي. په دا عکسو کې هم زه در ښکاره کوم، هغه کې هم اساني په دا خوله باندې هم درته. نو دا اوس څو قسم شوله، څو کټګري ته واچول. اول دی سی انټیجن، دوم دی انزایم دی، دریم چې دی هارمونز دی، او څلورم چې دی هغه اوکوفیټل ای جی دی، او پنځم چې دی هغه ادر دی. یعنې دا په داسې څلور پنځه کټګري کې اچول کېږي. یعنې ځینې وخت پیدا شي چې کم انټیجنټ وي د هغو د وجې یو کینسر وي، یعنې هغه انټیجنټ زیات تولیدېږي. نو د دې څخه موږ دا اندازه کولی شو چې یاره په دغه ساحه کې چې دا کم انټیجنټ راځي دغه د دغه کینسر علامات وایي. یا ځینې انزایم وي، نو هغه انزایم زیان تولید شي، نو موږ وایو چې دغه ځای کینسر کیدای شي او د دغه ځای علامات کینسر دی. یا ځینې هارمونز وي چې موږ وایو چې دا هارمون ډېر تولید شي، نو هغه دغه ځای کینسر علامات وایي. یا ځینې اوکوفیټل د کوچني سر چې کوم هارمون جوړېږي یا د اینې دپاره چې کوم هارمون جوړېږي، نو هغه زیات تولیدېږي. موږ وایو چې یار دا د اینې کینسر دی، یا د کوچني په ځای کې کینسر دی، یا د کوچني کینسر دی، یا بل داسې ریپروډکټیو کینسر دی، یا بل داسې نور کینسر چې د معدې کینسر، کولمې کینسر، نو هغه ورسره کیدای شي. یا ای آر پی آر، دا به ای آر پی آر چې دی دا په بایپسي کې راځي، دا به برست لپاره کېږي، یو قسم مارکر چې داسې ده کینسر دی د سینې د کوم د تیاندو لپاره کوم کینسر چې هغه کیدای شي، یا د خایو دپاره کوم کینسر یا بل داسې نور کینسر وي، نو دا موږ ته په دې کې راښیي سي. اوس ګورو چې پر څو ټایپ دا سته. ټایپ خو بیخي ډېر دي، بیخي بې اندازې ډېر دي، چې کوم ما یو څو ټایپ راخیستي د هغو نارمل رینج هم در وښیم، او دا د ویډیو پارټ 1 ده سي ده، پارټ 2 هم راځي په دې باندې سي ده. راځو اول وارې ګورو چې دا کوم په نامه باندې چې ټیسټ راشي، د اے اف پي په نامه باندې چې کوم ټیسټ راشي، د دې فول فارم چې دی یعنې اے اف پي په نامه باندې د دې نوم چې دی او د دې نارمل رینج څه دی سي ده. دې ته وایي کېږي الفا فیټوپروټینز. نارمل رینج چې دی هغه د 0 نینو ګرام پر ملي لیټر سوین چې بیا د 40 نینو ګرام پر ملي لیټر پر نارمل. بل دی چې هغه بي یعنی ایچ سی جي په نامه باندې یادېږي سي ده. دې ته بیا کېږي بیټا هیومن کریونیک ګونوډوټروپین په نامه باندې یادېږي سي ده. نو د دې نارمل رینج څو دی، دا نن پریګننټ یعنې چې کله زنانه کوچنی نه لري، حمل نه لري، یا په نس کې کوم کوچنی نه لري، نو هغه بیا څه کېدای شي لیس دین 15 ملي انټرنیشنل یونټ پر ملي لیټر پر نارمل دی. یا کله هیلدي مینز یعنی کله چې سم صحتمند انسان یې دغه څو کېدای شي لیس دین 2 ملي انټرنیشنل یونټ پر ملي لیټر پر سته سي ده. از اوس دریم نمبر ته، دریم نمبر په چیش نامه باندې دی بي 2 ام په نامه باندې، بیټا 2 مایکروګلوبولین په نامه باندې کوم ټیومر چې دی هغه بیا څو نارمل دی زموږ په جسم کې د 0.7 بیا پورې د 1.7 د 80 پورې مایکروګرام پر ملي لیټر په نارمل دی زموږ په جسم کې سي ده. اوس تر راځو چې کوم سی ای یعنی د سی ای یعنی 15.3 د دې فل فارم چې دی سی ای چې راله هغه ته وایي کېږي کینسر انټیجنټس سي ده. دا بیا څو نارمل دی لیس دین اور ایکول در 10 یونټ پر ملي لیټر پر نارمل دی سي ده. اوس راځو سی ای 27 یا 29 کوم سی ای چې شو هغه کینسر انټیجن چې کوم د 22 بیا د 90 پر کوم کینسر دی هغه څو پر نارمل دی لیس دین 18 یونټ پر ملي لیټر پر نارمل دی سي ده. اوس راځو سی ای نونس نه، نو هغه چې کوم سی ای خو ما د ټول کینسر انټیجنټ سي ده لیس دین 30 یونټ پر ملي لیټر پر نارمل دی سي ده. اوس راځو سی 125 کوم کینسر انټیجنټ چې دی هغه د 0.7 بیا در 15 یونټ پر ملي لیټر پر نارمل دی. اوس راځو چې سی ای ای په نامه باندې کوم نوم راځي هغه ته وایي کېږي کارکینو امبرونیک
انټیجنټ وایي کېږي یا کارسینو ایمبرونیک انټیجنټ وایي کېږي. سیده هغه د څو څه دی د 0.7 بیا د 2.5 نینو ګرام پر ملي لیټر پر نارمل دی. سیده یا د 0.7 بیا د 2.5 مایکروګرام پر لیټر پر دی. سیده از وګورو کلسیټونین هغه د 8.7 در 4 پیکوګرام پر ملي لیټر پر ده په چش کې په سړی کې لیس دن په سړی کې د 5.0 پیکوګرام پر ملي لیټر پر په زنانې کې نارمل دی. سیده اوس راځو کروموګرین په نامه باندې دی هغه د 25 بیا د 140 نینو ګرام پر ملي لیټر پر په جسم کې یو دی LD په نامه باندې یعنی لیکټیټ ډي هایدروجنیز په نامه چې کوم دی هغه د نیو مطلب نیو برون کې چې کوم تازه کوچنی پیدا شوی په هغه کې د 180 بیا د 340 پر نارمل دی. کوم چې بالغ کوچنی هغه د 140 بیا د 280 پر دی او چې کوم چیل دی کوچنی وي هغه د 80 د 100 پر نارمل دی. یو دی NSE په نامه دی نیورون سپیسیفیک انلیز په نامه باندې راځي. نو د دې نارمل انسولین 15 نینو ګرام پر ملي لیټر پر دی. PSA چې کوم او توکي پروستیټ سپیسیفیک انټیجن چې کوم دی هغه د 1.7 بیا د 0 او د 1.5 نینو ګرام پر ملي لیټر پر نارمل رینج راځي. او کوم رغونو دغه لپاره به بخښه کوي او دا د ویډیو پارت 1 دی. که زه اوس تاسو نور په دې ډیټیل وایم دا ویډیو بیخي ډېره غټېږي. سیده نو پارت 2 هم راځي بیا په دې کې زه تاسو یو په ډیټیل درښایم چې دا چیرته کار کوي او د دې ټیسټ څنګه کېږي او موږ به ځان ته څنګه معلوموو. سیده اوس کوم ویډیو خوښ شوی د سره شیر کړئ لایک کوئ کوشش کوئ چې بل